اقامت چې د لیک ستا لاسته ورسېږي. کله چې دا لیک ستا لاسته ورسېده د لوستلو په وخت کې داسې فکر وکړه چې زه خپله درته دا خبرې کوم. دوی غواړي چې ما ته ډول ډول درمل راکړي. کیدای شي چې زه خپل ځان هم هېر کړم، خپل ذهن، خپل ایمان هم هېر کړم سرداره. دوی غواړي چې ما د خپلو موخو لپاره وکاروي سرداره. زه له تا نه یوه غوښتنه لرم. کله چې دا لیک ستا لاسته ورسېده نو تا نه هیله کوم چې ما ووژنې سرداره. زما لپاره د ایمان نه وتل، د خدای د لارې نه وتل هسې نه مرګ دی. ما ووژنه چې نور انسانان زما په کارولو سره له دینه او ایمان نه خلاص نه شي. خیر دی ما ووژنه. زه چیرته یم؟ زه څوک یم؟ قومندانا څنګه یې؟ ته څوک یې؟ ته بې ځایه سرزوري کوې قومندانا. لیلا بایا ته په خپله خوښه موږ ته راکې. که نه نو روغتون سره دې له منځه وړم. لیلا تاسو نه اخلم قومندانا. ته په یو ناسم هېواد کې یوه ناسمه لوبه کوې رزیل دبوتا. ته هېڅ کومه لاره نه لرې. یا غازیاو، یا اوزیاو خبری کوم. در روختون مخی که شکمن کسان دی. که دو ولسوالی روختون دم راسته کون که کسان را ولی گی که ببی. لبا دا مرغا یا اوزیاو، ادی اوز لپار از دوم راست کار نلرم چی روختون دی ولی گم. یا غازیاو، لکه چه تا پا نشوی. پر روختون که زده تو رور دلیل گو اکسرا. مخشوای مسکر رو تا ارتیال رم. بیزای مشالا که گی یا اوزیاو، اما سر دوم رزیفی کسان نشتا چی حالت در ولی گم. دلګای مشه په دروازې کې په دالیز کې د روغتون ټولو مهمو سیمو کې د خپلو عسکرو شمېر سمدلاسه دوه برابره کړه او سیمه کنټرول لاندې ونیسه. زه اوس زما عسکر له دې ځای اوس قومندان صاحب. زه پوه نه شوم. له مرکز نه موږ باندې امر شوی د همدې له امله زه اړ یم چې باید دا ځای پرېږدم. زه پوه شوم عسکره، پوه شوم. گیدران لحار خوانه رازی جلی بیایی. یاوز یاو خبری کبم. یاوز پینزه زواب را که. حسنا مامیشا زماریانو زواب را که. گوری علیکانو از وایم چه سردار قومندان دا باید خبر ورگو. عمر ملگریه تز موږ افسر نه که څنګه موږ ته یوه لاره پیدا کړه. سمه ده، دلته وګوره څه شته چې موږ پرې خبرې وکړو. ها نه نشته. یا الله یا خدایا. اه قومندان صاحب، موږ د والي بلوک ته راولېږلو. والي قومندان صاحب، د یاوز د ډلې کسانو ځواب راکړئ. یو زیاو زه کوناک یو خبره کوم. ستا کمانډو په داسې حال کې نه دي چې تا سره مرسته وکړي. بیا یې له امرنا سرغړونه کړې ده، په نظارت خانه کې دي. ته خبر اوسه. کیدای شي هېواد ته د خدمت کولو هڅه کړې وي، خو ته اندېښنه مه کوه. د دې کار پوښتنه زه له تا نه کوم. داسې ښکاري چې زه یوازې پاتې شوم. د لیلا خور په وسیله د نفاق تخم کري قومندان صاحب.
لخپل دین او ایمان نه مخلاصوي سردارا. زه له تانه یوه پوښتنه لرم. هر کله چې دا لیک تا ته ورسېده نو ما ووژنه. موږ مجبور یو چې لیلا خور ووژنو قومندان صاحب. چله تا سره یو کورنۍ رامنځته کما. زه همدار مان لرم که خدای پوره کړي. آسمین همدا سره ساتو. زه هر څه ته چمتو یم. بس انا کوي چې تمه خوا کې اوسې. بس هم دومره سردارا. څه دومره مې ما سره لرې؟ دا ته څه ډول خبرې کوي سردارا؟ زه ساله پرایان خپل ځان نه تیرېدلی شم. لیلا خور باید ووژل شي. زه تا څنګه ووژنم؟ نشم کولای. اوی پوهیږي چې څوک ما سره مرسته نه کوي. داسې ښکاري چې کوم کس شته چې غواړي زه ګیدړان ته یوازې پاتې شم. مونږ په روغتون کې یو قومندانه. دننه کېدو لپاره ستاسې امر ته په تمه یو. ټول ځایونه کلابان کوي. هر ځای د کنټرول لاندې راولی. لیلا باید له هغه واخلو. قومندان واجنای او مړای دولس والے په میدان کې وګرځاوای. امرم پر ځای کیږي. دا پلټ ویل باستی هغه رزمنز موږ دین تاس پکا وای کوي. هغه د اسلام دین لمن جوړي. بس دای نور زمون خواړه مو واخستل. زمون پیسې مو واخستلې. خو زمون دین نشه اخستلای. بس دای نور زمون مقدس مشره اسوار ارتا اوس پرختون کده. درملنه په ختمېدو ده. لږ وروسته د یوې مطبوعاتي غونډې له لارې هغه به ټول نړۍ ته وپیژندل شي. د شرفانو تابو جوړونکي خبرې کوو. قومندان صاحب داسې کار چې ورسوالې کې حالات په بدلېدو وي. زه هم په ولسوالۍ کې لیلا مې روغتون ته راوسته. د نفاق تخم په غوړېدو دی قومندان صاحب. خلک اوس په دې خبرو هېڅ باور نه کوي. همدارنګه په وړاندې مبارزه هم پیل کړې. ملت د دې کار په اړه خپل غبرګون ښیي. قومندان صاحب د نفاق د خپرولو څانګې مخې ته هر ډول پېښې رامنځته کېدلی شي. وینه هم تویدلی شي. فتنه لویه ده قومندان صاحب. د دې فتنې سرچینه له بده مرغه چې لیلا خور ده. کله چې هغوی لیلا خور لاسته راوړي یوه مطبوعاتي غونډه جوړوي. دا فتنه ټوله نړۍ ته اعلانوي. موږ له خپل دین نه تېرېږو. که داسې وشي بیا مخه نیول یې ګران کار دی. یعنې وایې چې زه باید هغه کس ووژنم چې د ځان نه ورسره ډېره مینه لرم؟ خو په دې پوه شه چې په کومې ګولۍ لیلا وژل کېږي. زه به هم پرې مړ شم. دا چې زه دا بېګناه ووژنم نو ژوند کول ماته بې معنا کېږي. جلیلا قومندان صاحب قومندان صاحب آرامه اوسئ. قومندان صاحب قومندان صاحب پام کوئ داسې ونه کوئ. قومندان صاحب قومندان صاحب زما غږ اورئ. داسې مه کوئ. پام کوئ چې داسې ونه کوئ. قومندان صاحب Thank you.
آخر مستا کور پیدا کر. دا کار خلاص شو. آسوار ارتا پزور سر علی رختون نغوی را ولی ادریسا دنوی کردی دا دولت جوڑا ولو لپارا ټولو خلکو ته به ور وپېژندل شي. شرمین یو بوتل شراب راوړه چې دا دی خوشحالي وکړو. خبره ده لائٹن دسی کی دنی نیٹا نومی پلار می دادای دی حق پلار پلاتا کی چی اما دی امام پا صفات دند سر ترسون کا ادریس دای درگاه مشهد دی، درگاه مشهد دن نارازی، زرکابا، باس لذت رو باسا. آخه به شرف دفتر برید وکا. آخه لیوانه شویده. داغو مخوانی سای. ساتا زود شات لار نظام پوش ویو کنا صبر وکا ډز مکوا زه تسلیمیږم وبایا ګیدړه په روغتون کې څه کېږي سازمان په روغتون برید کوي اسوار ارتا راولي هغه جلی رسمان د کردانو مقدسه مشره او د هغوی خدای اعلانوي وروسته د اسوار ارتا په نوم کردان دولت جوړوي او د هغې د نومونه په ګټه اخیستو سره خپلو موخو ته د رسېدو لپاره کار کوي لرشای لرشا تاسو څوک یې تاسو نشئتلې هر چیرته وڅ جوړوي همال تاسو لرشا راځه چې اس بار تارا واخلو هغه راځي لندن نه راغلل
قماندان صاحب دوا مارکا جلیلا زدگی دڑانا پا کورکیم قماندان صاحب دا کار ٹوکی ندی کل لائلہ دگی دڑانا لاسا ورغلا حرس ختمی گی نور نو پریکڑا ستا پا لاسکی دا پوشوم جلیلا بخیر دی مو آشنا از تا سرش منا کوا زل دی حواد نزان ورا کوا پا تا باور نکوا زش منا کوا خوشی مکا خوشی مکا از سام دل اصل دی زای زم سام دا بیشتر پا سام دا زاره مکوا زر کوا زار رکشا بے شرفان استا سزان کی در ازالت وی ندا زمال پارا دی مان نواتل دو خودی لیلار نواتل حسینم دمر پا مانا دی ما و وجنا خیر دی ما و وجنا سردارا لائلانا شمواجا لائل یاوز یاو سخبر دا جلیلا قماندان صاحب سده وکرل لائلہ خور باید دیکی دران لاسا ورنشی باس دای جلیلا باس دای باس دای نیشی کفا لائل خبلا مینه نشو باجا لائل زرکوی مخکشای مخکشای ها قماندان چیرت دای ها نپویگم نپویگم ارکشا ارکشا نور موږ پرېږدئ چې پاراما سره مړه شو زناورو دا څه وایې ها ته غواړې چې ارامه اوسې که نه سامه ده نو باید ووژل شي څه مه کوئ مه کوئ داسې مه کوئ داسې هغه ماشومان او بچیان لري داسې مه کوئ ډېر کسان مو ووژل نور نو څومره کسان وژنئ داسې مه کوئ تاسې هېڅ وجدان نه لرئ خبرې مه کوه داسه مکوی خپل استازای ولیدا مناشوی رجلی بشرفی مداری کلایدا
زه تا ته زیان نه رسوم، نه شم رسولی. شیطانا مرا نگ دیکھے گا، مرا نگ دیکھے گا، اچھا شیطان یہ آرام ہو سلائلا. متی نه دالا د ماینې لپاره مو یوه زندانۍ راوړی ده. هغه لیک به ما میشته رسېدلی وي او که نه؟ باید په تمه شئ، مشران مو خبر کړئ دا ډېډه ګرواله مړ دی، روغتون ته تلل او راتلل ما نه دي. په سترګو قومندان صاحب. موږ دواړه به یو راتلونکی ولرو مامېشه، یو راتلونکی. زما لپاره د ژغورېدلو هیله پیدا شوه مامېشه، د دې لپاره چې زه وژغورل شم د پښیمانتیا ریزه مې ورکړه. که وکیل زما دعوې ته دوام ورکړي نو زه به ډېر زر خوشې شم مامېشه. د دې لیک یوه برخه ژوندی او بله برخه یې مرګ دی. ته ښې برخه ته فکر وکړه ملګریه. بیا څه خبرې ده ملګریه؟ پاریوان غواړي چې له ما نه جلا شي. زه له تا سره واده نشم کولی، تا سره مینه لرم خو موږ باید بیل شو مامېشه. بخښنه غواړم، لامل یې دلته نشم لیکلی، که غواړي بیا به یې مخامخ درته ووایم. داسې نشي کېدلی پاریوان، داسې نشي کېدی. په داسې وخت کې چې موږ ته یوه هیله پیدا شوه، یو بل ته د رسېدلو په وخت کې بیلتون کېدلی شي. زه عسکر یم، هېواد ته خدمت کوم. لاس او پښې مې تړل شوي دي ملګریه. د سترګو په وړاندې مې مینه رانه جلا کېږي. مه خفه کېږه ملګریه، په زندان کې اوسېدل اسان نه دي، روحیه یې کمزوري شوې ده. همدارنګه اندېښنه مه کوه، تا چې ووینې بیلتون هېروي. بریوان ورېنداره، په اسانۍ سره له تانه نه تېرېږي. ته رښتیا وایې، موږ کوژدن شوي یو، ولې پرته له کوم لامل نه جلا شو؟ زه نه پوهېږم ملګریه، والله چې نه پوهېږم. موټر بانه تیز شه، زما قومندان په سقالت کې دی. هی موټر دې لږ تیز وچلوه. ګوره، کېدای شي زما ملګری خپله کوژنه په روغتون کې وګوري. ثواب به دې وشي، ثواب. آرامه اوسه لیلا. خوشم یې که. آرام اوسه لیلا، آرام اوسه لیلا. لیلا، لیلا، یوه کوټه هم پرې نه دی، ټولې ولټوئ. وتښتئ، زر کوئ، وتښتئ. لیلا، ژوندی اوسې وروره، ژوندی اوسې. ملګریه، مخکې له دې نه چې کومه پېښه رامنځته شي باید هلته ځان ورسوو. راځه زر کفه. یوه هیله مو درلوده، خو کېدای شي چې زه بیا تاون نشم لیدلی مامېشه. لیلا، لیلا، ستا د راتلو هیله لرم مامېشه. زه بل څوک نه لرم چې زما پوښتنه وکړي. ته مې پیدا کولی شې؟ ګوره، کله چې هغه ځای ته ورسېږو نو روغتون نږدې کېږي. موږ باید زر ځان ورسوو. آغا، نظامی امبولانس نه دی ملګریه؟ ملګریه یې وویل. هغه مامېش دی. آغا باریوان ده، باریوان ده. ودرېږه ملګریه، منډه کړه، منډه کړه. ودرېږه ملګریه، ملګریه ودرېږه، ته څه کوې؟ باریوان.
موټر ودرو خیر دی ملګریا، د خدای لپاره هغه موټر ودروه. هر څومره چې هڅه وکړو هغه ته نشو رسېدلی. کاشکې مې هغه ته د زړه خبره کولی شوی ملګریا. غوښتل مې چې یوازې ورسره خبرې وکړم او بس، خو زه هغه ته څنګه حقیقت ووایم؟ هغه به له مانه خفه شي، زه به بیا هم همیشه دردوم. لیلا، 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 حال دادی؟ زرکاو مخشا، مخشا، زرکاو. خوش میگا. راسا لایلا، زرکاو لایلا، حالا زرکاو ټول کوټې ولټوي. ته له مانه څه غواړې؟ څه غواړې له مانه؟ زه هڅه کوم چې تاله دښمنانو نه وساتم. لایلا، ته دروغ وایې. دښمن ته یې، شیطان هم ته یې. ما خوشی کا، خوشی میکا، ما خوشی کا. باسای لایلا، لرشا، لرشا، باسای ټول کوټې وګورای. که زه ستا دښمن وای نو ته به وخته مړه شوی وای. که یو ځل بیا دې چغې او یغل مغل وکړه نو په رښتیا به دا پېښه رامنځته کېږي. موږ باید له دې ځای نه ووځو. اگر قمندانه، دا دروازه قلفه ده. هرو مرو دننه دي، دروازه قلفه ده. دروازه ماته که زرکاوای. زرکاوی تکړه شي. زرکاو لایلا، زرکاو، زرکاوی، هغوی چیرته دي؟ بې شرفه صبر وکړه، اسوار ارته ورسره ده. لاندې ښکته شه، ورپسې شه. هله زرکاوی، منډه کوي. ډګروال صاحب امر کړی دی له دروازې نه بېرته راوګرځېدو. ستاسو امر څه دی؟ تاسې همالته په تمه شئ. بېرته ګرځو ملګریا. شیطان راته وایي چې لاړ شه په زندان برید وکړه. د شیطان ډېر زیاتی کوي لګرم اوسه ملګریا. ودرېږه ملګریا، ودرېږه، ودرېږه. څه خبره ده ملګریا؟ موږ باید ونه درېږو ملګریا. په موټر کې زما کوژدنه ده ملګریا، اجازه راکړه چې ورسره خبرې وکړم. له محکوم کس سره خبرې کول په کلکه منع دي. اوی ادنه، له ملګریا ته یې؟ ها زما ګرانه نازه، ولې ملګریا ته دلته څه کوې؟ ها د فاطمې زویا. ملګریا دلته مې هم مخې ته راغلې. ها ستا د لاسه نشم خلاصېدی ملګریا. که ته نه وای زه به خطک شوی وم، اوس به دلته نه وم. هی ملګریا، ما ته اجازه راکړه به تاسو خپلې خبرې وکړئ. متینه، ما ته وګوره، دا ځوان نه دی، اوس دا ځوان زما ملګری دی، زما نږدې ملګری دی. ها د فاطمې زویا، زه پوهېږم چې ته څه وایې. هر څه چې ته وایې زه ستا لپاره کوم ملګریا، خو دا کار نشم کولی. ما نه دی ملګریا. خیر دی ملګریا، ته مې هېڅ خوښ نه شوې. ستاسې خلک خو داسې سخت زړه نه لري او دومره بې وجدانه نه وي. دوه مینان ولې خبرو ته نه پرېږدئ؟ موږ هم عسکر یو، تا هېڅ مینه نه ده کړې. موږ د حسرت ژوند تېرو. ګوره ګوره ژړم. ها خو ډېر ونه ځنډېږئ. سمه ده ملګریا،
سمه ده ژوندی اوسې ملګریا ژوندی اوسې کارتال درې امر وکړئ قمندان صاحب را وګرځئ روغتون ته مدینه نه کېږئ سمه ده قمندان صاحب هسې نه موږ را ګرځېدو بخنه غواړم ملګریا داسې مه کوه ملګریا ما مشړو متین ملګریا زرګو ګرانه خیر دی وروره سمه ده زرکوی ژوندی اوسې زما ګرانه ملګریا ما میشه باریوان زما مالک ضروره سیده هو راورا سیده استاذ یې ډیر خوشاله کړم په دې معنی چې خدای په مرسته سره خوشی کیږي دا زولانی بستاله لاسه لري شي سمه ده خدای تقدیر زولانی بسنګه شي هغه به هم خوشی شي کنه ممیشه خدای مهربانه دې کور دې جلې ته یو ځل مثبت فکر وکړه مثبت فکر وکړه باریوان زه ما میشه تا ماته لیکلی و چې موږ باید جلا شو زه به داسې وګڼم چې دا خبره تا نه ده کړې موږ ولې باید جلا شو همداسې نه ده زه پوهیږم چې ته ناروغه یې خو د خدای په مرسته سره ښه کیږي زه تا سره یم که نه ته له زندانه خوشې کیږي او زما عسکري هم خلاصیږي دواړه یو ځای یوه کورنۍ رامنځته کوو واده کوو باریوان که ژوند و زموږ به ماشومان پیدا شي ته اوس مه خفه کیږه جان مې هره ستونزه چې لرې ماته یې ووایه موږ دواړه لاس په لاس د خدای په مرسته سره ټولې ستونزې حلوو لیکې دې لیکلې و چې مخامخ سره خبرې کوو اوس ووایه باریوان اسد یې ویل سمه ده بخنه غواړم ملګریا امر وشو ته باید ښکته شې موږ ځو زما میشه دنده دې پر غاړه ده ماما پریږده ژوندی اوسې متین ملګریا راځه ملګریا لایلا دې خواته راشه خوشې میکا آرام اوسه لایلا خلیشه درته وایم خلیشه هغوی چیرته دي وتښتېدل نه مې دې لیدلي قمندانه تاسو نه دې لیدلي ما لیدلي نه دي قمندانه ما هم نه دي لیدلي ما ته وګورئ تاسو ونه لیدل چې هغوی چیرته لاړل مخکې شه هغوی هر عمر هم دلته دي حال اخر کوي له سردار قومندان سره اړیکه نه نیول کیږي